نن یې له تاسې اورو. موږ تقریبا په مسلسل ډول د وی میاشتې په جریان کې هر شپه لایف راغللو. موږ سره په دې خپرونو کې درون میلمه عمران سنگین وو او ښاغلی حنیف خان ورور یې هم ملتیا کوله. په دې وی میاشتې په جریان کې موږ تقریبا په سلګونو ځوانانو ته د ټیک ټاک د لارې او یا هم د واتس اپ د لارې جوابونه ورکړي دي او د امازون اړوند هر پوښتنې ته مو جواب ویلی دی. علاوه د دې نه موږ د زوم د اپلیکیشن د لارې کلاسونه دایر کړل، تقریبا لسګونو ځوانانو په کې ګډون کړی و. که تاسې کوم پیشنهاد، وړاندیز او یا غوښتنه لرئ، هغه هم په کمنټ برخه کې ولیکئ. او په زمن کې د تېرې وی میاشتې وړاندې شوو خدمتونو په اړه ستاسې خپل رضایت د فیصدۍ له مخې موږ ته ولیکئ چې څو فیصده تاسو دپاره د قناعت وړ وو، تر څو موږ نور هم تشویق شو او انګیزه واخلو. مننه.